السلام علیکم ملګرو ویډیو به نسکپ کوي په سایت کې تاسو ته تصویر ښکاري د تیمرګری په هسپتال کې چې کوم دی ردی ماشوم نه د ګوتی سرونه کټ کړی شو دا وجه ده چې سوال شوی و دا ماشوم تل و د خپل ماماګانو کار شپوله نو هغه ول بیا نکریزي خو دی وی نکریزي کم ته چې مونږه ګوتوري وایو ګوتوري ویلې خو دی داسې پلاستکان د ګوتری بندونو لا زنانه اور ولي کورونو کې بیا هغې ته نکریزه ور واچوي هغه سرونه وله بیا بند کړي په تار څه باندې صحیح ده نو ګوتورې ولي ښه دي دا ګوتې دا کم بندونه چې کم دي دې ته نکریزه ور واچوي ګوتورې ورته وایي صحیح ده نو زموږ په کورونو کې هم چې کم دی ماشومان له دې ګوتورې د زنانه یې دي نو د دغې ګوتورو د وجې نه ته دې ماشومې چې کم دی د ګوتې سرونه دې کټل دغه پلاستکان چې کم دي بندونو له ورولې داسې نو دغه دومره چې کم دي ټایټ وروستې وو چې ټوله شپه دې جنې کومه ماشومه چې کومه وه دغه ګلالۍ دې ګوتو سرونو ته چې کم بلډ دی وینه د هغه نه پاس کېده نو د دغې پوجه باندې چې کم بلډ چې کوم هغه پلاټ شوی وه دلته ګوتو سرونو ته بلډ نه پاس کېدو دغې پلاسټیک د ټایټوالي د وجې نه نو دغې پوجې باندې د هغې د ګوتې سرونه چې کوم هغه څه شنه شوي وو خراب شوي وو نو دغې پوجې باندې ډاکټران چې کوم دی هغه په دې دغه قدم باندې مجبوره شو چې هغه دغه ماشوم د ګوتې سرونه هغه څه کې کټ کړي نو تاسو چې کوم دی د صدقه جاریه په طور باندې چې کوم دی دا ویډیو خپل نور چې کوم تاسو څومره ملګري شداران دي هغو سره شریکه کړئ او خپل کور کې هم دا یو تاسو چې کوم دی هغه الرټنس ورکړئ چې مطلب تاسو زنانو ته دا خبرداری ورکړئ چې داسې قسم چې کوم دی ناخوشګوار واقعې راتلو نه ځان وساتي او په دغه کې چې کوم دی دوی له خیال کوي ټایم راکولو جهان مننه والسلام